ټاپک ډسکس کوو هغه دی ټایپس اف سیرنج. نو پارټس اف سیرنج موږ ویلو، نن چې دی نن ټایپس اف سیرنج دی. نو ټایپس اف سیرنج د څه په بیس باندې دی؟ دا د نیډل او د بیرل په بیس باندې د دې مختلف سایز دي، د هغې په بیس باندې د دې ټایپس جوړ شوي دي. نو د ټایپس که موږ وګورو نو یو هغې کې 0.5 ml، بیا 1 ml 1 ml کې زموږ سره انسولین سیرنج راځي او یو 1 ml سیرنج راځي. بیا 2 ml، د 2 ml پسې 2.5 ml، 3 ml، 5، 10 ml، بیا 20 ml وي او بیا 50 ml وي. دا مونږ ویلو پارټس اف سیرنج. نو د سیرنج پارټس که مونږ وګورو د دې مختلف پارټس دي. یو په هغې کې دی نیډل، بیا بیرلو او یو فلنګرو. نو فلنګر بیا هم 3 پارټس وو، داسې د بیرل هم 3 پارټس دي او د نیډل هم خپل پارټس دي. نن چې کوم ټاپکس دی هغه دی په باره کې د دې چې د سیرنج څو ټایپس دي، دا په کم وخت کې استعمالیږي او د دې نیډل سایز څومره دی، د بیرل او د نیډل په درمیان کې د دې څه انټریکشن دی او د مختلف سیرنج سره د مختلف نیډل سایز کم سایز به د دې لپاره پکار وي او د هر یو نیډل خپل فنکشن دی، لکه انټراډرمل، سبکوټینیس یا انټرامسکولر، انټراوینیس. نو په کم ایریا کې به کم سیرنج استعمالیږي او د میډیکیشن د پاره هم دی. آیا ویکسین په کم سیرنج باندې به انجکټ کوو؟ ویکسین نه علاوه نور میډیکیشن که هغه په لو ډوز کې وي یا په هایر ډوز کې وي نو د هغې دپاره به کم سیرنج استعمالیږي. دا ټوټل به وایو نن په ننني ټاپک کې چې کم سیرنج به د هغې یوز په کم ځای کې به استعمالیږي. اوس به دا ټول سیرنج چې څومره دي دا به موږ انباکس کوو او د هر یو یوز به وایو، د هغې د نیډل سایز او د هغې د بیرل سایز، په هغې باندې چې کوم گیج دی د هغې په باره کې به وایو. نو اوس به دا ټول 1 by 1 انباکس کوو. انباکسنګ نه بعد موږ کتی شو دې کې زموږ سره 0.5 ml سیرنج، انسولین سیرنج، دا چونکې په یونټ کې وي 100 یونټ، او 1 ml سیرنج هم دې سایز کې وي، صرف د دې په نیډل کې فرق دی. اوس وایو چې کم فرق دی. بیا 2 ml، 3 ml، 5 ml، 10 ml and 50 ml. دی ټوټل سیرنج کې چې څومره د بیرل سایز دی نو کوم گیج چې په دې باندې ورکړی دی د هغې گیج نه په دې کې 1/2 ml نه واخلئ د 2 ml پورې سپیس نور ایکسټرا هم وي او د هغې میجرمنټ دی چې څونه ډوز وي هغه ډوز مطابق به هغه ورکړی کېږي. اوس دا وایو د 0.5 ml. نو که د دې د نیډل سایز مونږ وګورو نو نیډل سایز دا چونکې د نیډل سایز د دې ویریبلی دا 23 سایز دی او د دې سایز بدلیدی هم شي، 30 هم کېدی شي. دغه شانتې بیا انسولین سیرنج که مونږ وګورو نو د انسولین سیرنج نیډل چې دی هغه 30 گیج وي او 1/4 انچ د دې سایز دی. دغه شانتې بیا د 2 ml سیرنج چې دی د 2 ml نه به مخکې څنګه چې انسولین سیرنج مونږ وي نو 1 ml سیرنج راځي. د 1 ml سیرنج سایز هم دی بالکل د دې انسولین سیرنج امروي، خو صرف د نیډل سایز فرق دی چې هغه 26 گیج وي او د انسولین نیډل چې دی هغه 30 گیج وي. بل د انسولین سیرنج د نیډل سایز چې دی نو هغه 1/4 انچ وي لکه 5/16 او دا چې دی دا زموږ سره 1/2 انچ راځي. د نارمل 1 ml سیرنج کوم ته چې ټیوبرکولین سیرنج هم ویلی شي د هغې د نیډل سایز 26 گیج او د هغې لینث چې دی نو 1/2 انچ وي. دغه شانتې بیا 2 ml مونږ واخلو نو د 2 ml سیرنج نیډل سایز چې دی هغه 24 سایز او د هغې لینث چې دی د نیډل لینث هغه به 1 انچ وي. دغه شانتې بیا په دې پسې 3 ml سیرنج. نو 3 ml سیرنج چې دی د هغې د نیډل سایز 24 گیج او لینث د هغې 1 انچ. بل بیا زموږ سره دی
5 ml syringe. نو د 5 ml syringe نیډل سایز چې دی 23 گیج او د دې لینث 1 انچ. نیکسٹ په دې پسې 10 ml syringe راځي. نو د 10 ml syringe نیډل چې دی هغه 21 گیج او د دې لینث چې دی 1.5 انچ. دغه شانتي بیا په دې پسې 20 ml راځي. د 20 ml syringe او په 10 ml syringe کې فرق د بیرل وي، بل د دې نیډل سایز 20 ml او په 10 ml کې فرق صرف د بیرل وي، بل نیډل سایز چې کوم دی نو د 10 ml د موږ سره 21 گیج دی د نیډل سایز او د دې لینث چې دی نو 1.5 انچ دی. دغه شانتي د 20 ml د نیډل سایز 20 یا 18 هم راتلی شي ډیپینډ اپان دی کنډیشن او یا 22 گیج کې هم راځي او د نیډل سایز بیا د هغې 1.25 انچ وي. دغه شانتي بیا د دې نه علاوه په لاست نمبر باندې چې دی نو هغه بیا 50 ml سیرنج دی. نو په 50 ml سیرنج کې نیډل نه وي، په دې کې د نیډل ضرورت نشته. اوس په دې پسې نیکسټ چې کوم لیکچر مونږ وایو نو هغې ویډیو کې به مونږ وایو چې دا هر یو سیرنج یوز څه دی، دا په کم کم کنډیشن کې استعمالیږي. څنګه چې مونږ ویلو چې دا هر یو سیرنج د بیرل چې کوم گیج دی نو د هغې نه ایکسټرا په دې کې 1 ml یا half ml according to the size of syringe په دې کې سپیس وي. لکه دلته تاسو کتلی شي دا 10 ml سیرنج دی 10 ml نو دا 10 ml چې دی په دې کې زموږ سره دا 10 ml د دې پورې دی تاسو دې وګورئ، خو دا ایکسټرا سپیس چې دی نو په دې کې دا شته. دغه شانتي که تاسو هر یو سیرنج دی 5 ml د تاسو وګورئ نو په 5 ml دا زموږ سره 5 ml شو، خو د 5 ml نه علاوه په دې کې نیکسټ تاسو کتلی شئ 1 یا half ml پورې سپیس شته. نو دا د نیډل د هر یو سیرنج د نیډل سایز د هغې لینث. نیکسټ کې به موږ وایو چې دا هر یو سیرنج د دې یوز څه دی.